بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بیولوژي په بل نیو ټاپک خبرې کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی ویکسز. ویکسز کې ما جمع لیکل دی او د دې سنگل مطلب ویکس دی. اوس ویکس څه شی دی؟ ویکس هم زموږ سره یو قسم د لیپډ دی. لیپډ یو ټایپ دی. نو د ویکسز تاوله تاسو ګورئ اصل کې دا د څه شی درسونه جوړل. د دې ډیفینیشن ته وګورئ دا زموږ سره یو ایسټر دی. په ایسټر باندې ماته ست مطلب پریویس ټاپک خبره کړل. ایسټر بدای شي دی کې زموږ سره مطلب یو اسید ملاوي د څه شي سره د الکوهول سره. نو چې کله اسید او الکوهول ملاو شي نو دا به څه کوم کیمیکل کمپاوند جوړي. هغه کمپاوند ته مونږه ایسټر وایو. ټیک ده، دا خبره خو اسانه ده. ښه جناب، نو اوس ویکس زموږ سره ایسټر دی. دا ایسټر زموږ سره مطلب دی کې په پیټي اسید لګېدلی او دی کې به لانګ چین اف الکوهول لګېدلی. مطلب الکوهول او پیټي اسید به ملاوي او دا به زموږ سره ویکس جوړي. خو یوه خبره دا اوري چې زموږ سره زیاتر چې کوم ویکس دي هغه کې به زموږ سره 1 پیټي اسید پیټي اسید پکې سوی یو وي او زموږ سره به پکې الکوهول لګېدلی. خو دا موري چې په دې الکوهول خو ډېفرنټ دي، خو زموږ سره به مطلب ګلیسرول به پکې دی. دا خبره به یاد ساتئ. ګلیسرول زموږ سره الکوهول و که نه، د ګلیسرول نه علاوه نور چې څومره مطلب الکوهول یې هغه کېدی شي. نو زموږ سره مطلب یو به زموږ سره دا پیټي اسید دي او دې به زموږ سره لانګ چین اف الکوهول لګېدلی. نو زه به ورته ولیکم الکوهول. دا چې کله دواړه میلاو شي دا موږ له څه شي جوړېږي؟ دا موږ له ویکس جوړېږي. ویکس د جمع ده. کلیر؟ نو دا خو شو زموږ سره د ویکس په باره کې خبره. ښه جناب، اوس به موږ د دې ویکسز د پراپرټیانو په باره کې خبره کوو. ټیک ده، څه پراپرټیان به وایو. نو په پراپرټیز کې دي اولنۍ پراپرټي دا ده چې دا به انسالبل انسالبل ان واټر. ټیک ده، زموږ سره چې کم ویکسز دي که فرض کړه دا ستاسو یو لوښی دی، په دې لوښي کې دا ستاسو اوبه دي. کلیر؟ او دې ته دا ویکس راوړی. دا ویکس په دې اوبو کې نه حل کېږي، دغسې به پکې سلامت پراته وي. کلیر؟ ښه، بل خصوصیت د دې دا دی چې دا زموږ سره یو سټیبل کمپاوند دی. سټیبل کمپاوند مطلب دا دی چې دا زموږ سره چې د څه نه جوړ دی، مطلب دا زموږ سره پیټي اسید او لانګ چین اف الکوهول نه جوړ دی که نه. نو دا پیټي اسید او دا چین لانګ چین اف الکوهول دا مطلب ته په اسانه د یو بل نه نشي جلا کولی. لکه فرض کړه دا پیټي اسید دی او دا الکوهول دی، دا په اسانه نه جدا کېږي. کلیر؟ ښه جناب، اوس به موږ د دې د فنکشنز په باره کې خبره کوو. فنکشن مطلب دا دی چې دې ویکسز مطلب کارونه څه دي. اوس دا خبره یاد ساتئ چې ویکسز زموږ سره ډېفرنټ ډېر شی دي او د هر ویکسز ځان ځانه کار دی. کلیر؟ ویکسز زموږ سره دلته کې په دوه قسمه باندې کېدی شي. یو زموږ سره نیچرل ویکسز دي، نیچرل ویکسز. کلیر؟ او بل زموږ سره سنتھیټک ویکسز دي. سنتھیټک ویکسز دا مطلب دی چې دا به زموږ سره مطلب په لیبارټرۍ کې ساینټسټ جوړولی شي. او نیچرل ویکسز دې ته وایي چې هغه په بوټو یا په ځناورو کې په قدرتي طور باندې جوړېږي. دا خبره اوس هم یاد ساتئ. او دلته کې چې اوس موږ د ویکسز کومه خبره کوو نو د دې ویکسز کې اولنۍ خبره دلته کې موږ د دوی د کار کوو د پروټیکشن. او پروټیکشن موږ څه ته وایو؟ حفاظت ته وایو. نو دا به څه شي حفاظت کوي؟ ګوره زموږ سره چې څومره بوټي دي د دې بوټو ته لاندې د دې زیرو نه بره په اوبه ځي که نه. ټیک ده؟ د دوی چې کومه دا تنه ده دا تنه لیکم. ټیک شو؟ او یا دا پاڼه، په دې پاڼه او په دې تنه باندې د پاسه داسې نری شان لیرې د دې ویکس نه جوړي. اوس تاسو ته پته ده ویکس زموږ سره د لیپډ دی، دې کې دا خصوصیت دی چې دا واټر پروف دی. واټر پروف مطلب دا دی چې دې نه به خو اوبه نه پاس کېږي. کلیر؟ چې اوبه ترې نه پاس کېږي نو بیا دلته کې په دې زه به اوس دا پاڼه ده، په دې پاڼه دا بل لیر چې کوم جوړوم زه به په دې سور مارکر جوړ کړم. ټیک ده؟ دا تنده دا په تېره پاسه نری شان لیري. نو دلته کې دیو دا اوبه چې ورته کوم راغلي دي دا اوبه دیو بار ته ضایع کېدو ته نه پرېږدي. نو دیو د اوبو پروټیکشن وکړو. څنګه د اوبو پروټیکشن وکړو؟ لکه فرض کړه دې ځمکه ده، ځمکه کې دا اوبه دي، دا اوبه به دې بوټي ته رالي. نو که په دې باندې دا د ویکس نه دا جوړ لیر نه وی نو دا اوبه به مطلب په دې تنه دلته هم بهېدې رابهېدې به د دې پاڼې نه راتلې نو مطلب بوټي ته به پوره اوبه نه میلاوېدې او بوټي نه به اوبه په زور ضایع کېدې. د دې نه علاوه زموږ سره بعضې داسې انسیکټس دي. ټیک شو؟ لکه فرض کړه زموږ سره دا یو انسیکټ دی. ټیک ده؟ دا یو انسیکټ دی. نو په دې انسیکټ باندې هم زموږ سره د پاسه نه دا ویکسز یو لیر چړاوي. هغه دې دپاره چې لکه فرض کړه دا یو داسې انسیکټ دی چې دوی د اوبو سره زیات تر تعلق نه وي، دا بیا ویکسز نه جوړ دی هغه لیر دا. نو دوی چې کوم لږې ډېرې اوبه استعمال کړلې نو دا اوبه به د جسم نه بار ته نه وځي. کلیر؟ ښه، نو دا خو شو زموږ سره د ویکسز د پروټیکشن په باره کې خبره. په دغه بوټو کې هم د پروټیکشن کې چې بار ته اوبه نه پرېږدي او بعض زموږ سره انسیکټ چې هغه زموږ سره بار ته اوبه نه پرېږدي. ښه، له دې نه علاوه زموږ سره د ویکسز بل دا کار دی چې دا په پالشنګ کې استعمالېږي.
پالشینګ مطلب پالش کول ته ټیک ده چې یو ګاډي یا فرنیچر وغیرہ چې کوم خلک پالشینګ کوي نو سپوز لکه زه تاسو ته هم چې دا زموږ سره دا ګاډی دی کلیر دا ګاډی دی زموږ سره او دې ګاډي له مطلب ویکسز لګولي پالش کړی دی ټیک ده زبردست دا شو کوم زموږ سره او ویکسز دي ګور ته لکه زموږ سره چې کومه هوا ده په دې هوا کې اکسیجن او اکسیجن مطلب دا ګاډي زموږ سره د وسپنې نه جوړي کنه نو دا اکسیجن ټیک ټاک د دې دغه سره ریاکشن کولای شي د دې وسپنې سره نو چې کله دا ویکسز په دې باندې چړاوي د خپل پالش شوی نو یا اوبو H2 او یا مطلب د هوا چې کوم اکسیجن دی هغه د دې وسپنې ته یا دې ګاډي ده مطلب د اکسیجن یا د اوبو څه نشي ویلای دا نشي خرابولای دا دې لپاره استعمالېږي دې نه علاوه د ګاډو چې څومره ګاډي د په پالش کې استعمالېږي او یا چې زموږ څومره فرنیچر دی فرنیچر ټیک ده په فرنیچر کې مطلب دیو پالش کې ویکسز په لګي عام دې لپاره که پرس کې چرته په دې فرنیچر باندې دا اوبه لګي دا اوبه دا فرنیچر خرابوي نو دغه فرنیچر لکه پرس دا زموږ فرنیچر دی په دې باندې دا ویکسز دي پالش شوی دی په دې ویکسز باندې نو دا اوبه مطلب دې فرنیچر ته اوس نشي ویلی ښه جناب د دې نه علاوه دا ویکسز زموږ د انسانانو په جسم کې هم جوړېږي ټیک ده انسانانو په جسم کې زموږ سره یو دوه قسمه ګلینډ دي ټیک ده یو ګلینډ زموږ سره نوم دی سیبیشیس ګلینډ او د بل ګلینډ زموږ سره نوم دی سیرومینس ګلینډ سیرومینس ګلینډ زموږ سره زموږ په دې غوږ کې او سیبیشیس ګلینډ زموږ سره د سکین لاندې دې خو څه ګورو لکه فرض کا د انسان دا مطلب غوږ دی ټیک ده نو په دې غوږ کې زموږ سره دلته کې دا سیرومینس ګلینډ ده نو دا سیرومینس ګلینډ چې کومه پتی کې دا پراته دي جوړ دي کې نو دا زموږ سره دلته کې یو خاص ویکس جوړوي ټیک ده خاص شان ویکس جوړوي هغه ویکس تاسو مطلب موږ ته د پښتانه خلکو ته د غوږ خیرې وایو ټیک ده زموږ سره په دې غوږ کې دنده پراته دي دا ویکسز دا ویکس چې کوم زموږ غوږ کې دنده جوړلي دا چا جوړ کړو دا زموږ سره دی سیرومینس ګلینډ جوړ کړل ټیک ده د دې اوس کار زموږ سره په دې غوږ کې څه دی ګور دا غوږ دی غوږ ته مخامخ د هوا دنده ځي په هوا کې اوس ډسټي که نه دوړه کلیر لکه فرض کړه دا زموږ سره غوږ دی ټیک شو په دې غوږ کې زموږ سره دا ویکسز جوړ شوي دی دا غوږ ما واټو ده نو دلته چې کومه هوا راځي نو په دې هوا کې دوړه نو هغه دوړه په دې ویکسز کې د مطلب نښلي نو دنده غوږ ته زموږ سره دوړه نه ځي د دې نه علاوه که فرض کړه چېرته څه جاندار وي ورکوټه انسیکټ میږي ماشي یا څه مچ وغیره نو چې هغه دنده راشي هغه په دې ویکسز کې نښلي نو مطلب مخکې نشي تللی نو دې ویکسز دا کار دی نو دا خبر یاد ساتئ چې اکثر خلک د غوږ یا چابیانې ورکوي او ډکې بګې ورکوي دا ویکسز ترې راوباسي دا غلطه ده دا به نه راوباسئ که فرض که په غوږ باندې مخامخ داسې بار ته راوتې ښکاري خو به صفا کې خو مطلب سړی بدې ښکاري یا به پاکې خو که دنده کموي هغه نه راوباسي د هغې کار دا دی چې هغه به ستا غوږ ته دنده دوړې او یا مطلب مختلف انسیکټ وغیره دنده نه پرېږدي ښه د دې نه علاوه چې کومه زموږ سره سیبیشیس ګلینډ سیبیشیس ګلینډ موږ سره څه شی جوړوي دا به سیبم جوړوي لکه فرض کړه دا انسان دی ټیک ده او د انسان چې کوم سکین دی نو دلته کې په دې کې ګلینډ یا هغه ګلینډز ته موږ څه وایو هغې ته موږ سیبیشیس ګلینډ وایو او دا سیبیشیس ګلینډ موږ سره دغه خاص قسم تیل شان آیل شان جوړوي چې هغې ته موږ سیبم وایو سیبم ټیک ده دا سیبم اصل کې زموږ دا سکین چې کوم بیا کوم داسې لږ ډېر غوړ ښکاري دس از بیکاز اف سیبم دا سیبم د وجې نه ښه دا خو شو زموږ سره نننی ټاپک د ویکسز په باره کې ویکس زموږ سره مطلب د پیټي ایسډ او د الکول نه جوړ یو مطلب ایسټر دی کلیر بیا زموږ سره دلته ویکسز دوه قسمه باندې یو د نیچرل ویکسز او بل دی سینتھیټک ویکسز ټیک ده بیا موږ د ویکسز پراپرټیانې ویلي مطلب یو دا چې انسالبل ان واټر د اوبو کې نال کېږي او دا سټیبل کمپاونډ دی د سټیبل کمپاونډ مطلب دا دی چې دا پیټي ایسډ او د الکول ته بل نه په اسان نشي جدا کولی دریم خصوصیت د دې دا دی ماوله کې نه دی ویلی بل دا دی چې دا به واټر پروف وي د دې نه به اوبه نه پاس کېږي کلیر لکه بالفرض که دا زموږ سره مطلب ویکسز دی او دلته دا اوبه دي دا اوبه اخوا دې نه پرېږدي کلیر اخوا به دې نه اوبه نه ځي هر دې بیا موږ فنکشنز ویل فنکشن کې مطلب هغه نه ما پروټیکشن وایو پروټیکشن مطلب د بوټي پروټیکشن کې د بوټي نه مطلب چې بار ته اوبه نه راوځي داسې بعض انسیکټ دي هغه انسیکټ په جسم دا د پاسه پراته دا ویکسز چې دغه انسیکټ نه بار ته اوبه نه راوځي کلیر بل په پالشینګ کې دا استعمالېږي پالشینګ په باره کې مې د ډېر خبره وکړه بیا زموږ سره د انسانانو په جسم کې دوه قسمه ګلینډ دي ټیک ده یو سیبیشیس ګلینډ یو سیرومینس ګلینډ زموږ سره په دې غوږ کې هغه دغه ویکس جوړوي کوم چې موږ ورته د غوږ خیرې وایو
او سپیشیز کې موږ سره سیب هم جوړي. زه امید کوم تاسو په دې شارټ ټاپک پوه شئ. ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو. الله حافظ.